ایسا فرورو د هیواد امنیتی مسؤلیتونه افغان ملی امنیتی ځواکونه د سپاري خو عملیاتي رول به په تدریجي ډول په حمایتي رول چې د افغان ځواکونه روزنه سلاکاری او مرسته به برکنيسي بدل شي. امنیت په هغه سیمو کې چې امنیتي مسؤلیتونه افغان ځواکونه ته سپارل شوي ښه شوی، ځکه په افغان ځواکونه باندې چې د ایساف له لورې روزل شوي دي د خلکو باور مخ په درېدو دی. افغان امنیتي ځواکونه هڅه کوي څو د ټول هیواد امنیتي مسؤلیتونه په غاړه واخلي. د دې په څنګ کې له دغو ځواکونو سره د ایساف مرسته او همکاري به د لیک بهیر بشپړېدو نه وروسته به د یوې سوله ییزې راتلونکي پورې دوام ولري. دوامداره ګډون